موبایل کولاو کوم کنه دوه کسان بنختی پښتانه بنختی خپل منځ کې مونږ پښتنو مړه دي خلکو له سم میسج ورکو یار دا بار دنیا په مونږ باندې لعنت وای پښتون نوم چورې مړه وي دغه خلک یا دی هغه خپل منځ کې نختی په موبایل تاسو نختی یې جګړې تاسو کوئ د بعضې ډمانو چې کوم دی د پښتانه وشرمولو قسم زمونږ د پښتانه داسې دي زمونږ پښتنو کې خو به غیرت و حیا به و پکې ایمان به و پکې تاسو نن سبا بېغیرته راغلي بېغیرته حیا در کې نشته ایمان در کې نشته په شرم نه یې په کنځلو نه یې دا لانجمار چینل والا دی که دا مړه بس په ارام شه دې خلکو نه قسم دی دا په کنځلو منظلو نه کېږي سم لوړو پسې راواله پې وګرځه دا خلک داسې نه سمېږي که په کنځلو سمېدې نو دا بجلی ګرد نن لس کاله مخکې د دوی نه جامې ایستې دي دې خلکو نه زمونږ دا صحیح پښتانه او شرمول مړه د پاکې جامې پښتانه او شرمول زمونږ د پښتون یو نوم دی یو په غیرت باندې یادیږي زمونږ پښتانه او دوی چې کوم دی راغله ویې شرمول یو یو پسې لګیا بل په بل پسې لګیا کنځلې ردې بدې د نورو خلکو ته وګورئ هغوی څه کوي ترقي کوي مخکې ځي او مونږ دا یو لګیا یو هغه دی بلې ډي ته کوو بلې داسې کوو بلې یار ته کوو دا تاسو څه شرمول راغستي چې ګورو دوه پښتانه بنختی ډم زامنو دا بعضې پکې د ډم زامن دي